بل صاحب دما اول سوال دا چې د طالبانو مشر خو معلوم نه ده زه د موږ په نظر سره چې دغه لیډر باجوا او غپرای ده چې هغه مسلمان هم نه ده او د هندو نوم لري چې باجوا په هندوستان کې یو قوم ده چې هغه قوم هندو ده دوم سوال مې دا ده چې په افغانستان کې حکومت کې چې کوم چارواکي دي کوم ادارې دي لا د موږ یو حکومت کارونه دي دغو ته یو داسې ګروپ ایمانداره افغانانو ته ضرورت داسې په دغو کې یو داسې ګروپ جوړ شي نن لکه تاسې او دغسې افغانان نور انشاءالله ډېر دي چې موږ یې پېژنو چې د دغو خلکو ایجنټانو معلومات وکړي چې دا کوم ملک ته کار کوي او دا له کومو ملکونو سره اړیکې لري داسې یو ګروپ ته ډېر سخت ضرورت ده چې نن په حکومت کې نن جوړ شي او د دغو ایجنټانو معلومات وکړي او درېیم سوال مې دا ده چې عام افغانۍ پنجاب ته ځي او یو لک روپۍ جرم سي دا خو لالي کمې دي چې باید لږ نورې زیات سي او دا ګلبدین سي اوس کوللی ده د افغانستان په باره کې او د افغانستان د حکومت په باره کې ډېرې غلطې خبرې کړې دي او دا د افغانستان یو غټ دښمن ده یو ایجنټ ته دا به تا څو جرم کاوه درېیم سوال مې دغه و مننه د دغو درېو سوالو که دې جواب راکړه فکچاوار صاحب مهرباني ډېر په لنډ ډول سره مهرباني خبر دی طالب سوک ده طالب بادار سوک ده او دوما خبر چې دا موږ تاسو دلته ناشته یو هر ورځ خلکو ته دغه خائنان روپی زنو او دغه نظام هیڅ هم نه پې کوي دغه دولت هیڅ هم نه پې کوي له لاسه یې لا 15,000 طالبان چې هغه ټول د موبین دغو سره یوس په پاکستان کې تصویران دي چې موبین به په غاړه کې ګلان راچول دغه ټول له دغه پولي چرخې نه خلاصو دي ما ورې تا غوندې ځوانانو قرباني پې ورکړه دا ځوانان دغه د پنجاب دلالان یې ونیول دغه نظام ته یې په لاس ورکړه نظام دې وروره تور واسکټونه او سپین کالي ور واغوستل له هغې خوا یې د خور و د مور په پرتاګه کې رانیولي او له دې خوا یې د پښتون شمله په سر ورکېښوله بېرته دغه خرکوس ولاړ پنجاب کې کېنوست پاته شوه خبره د ګلبدین ګلبدین ملت نه ده بخښلی دې نظام دې دولت بخښلی ده ګلبدین که رښتیا ځان پاک بولی مسلمان بولی ځان افغان بولی ځان مجاهد بولی دا خو دې په شخصي مټر کې کینی لکه رمضان به شردوش سي ګرځي په کابل کې دا دې و ورس په کابل کې دې سي وګرځي لکه رمضان به شردوش سي هزاره ده هزاره دې سي دې کینی زی دای منم سي ته واکې خلکو بخښلای بل خبره سي دلته دلته مخکې خدا کومې ورور دي صافي صاحب خبرو کې ورته وویل چې د خرو د سپي لقب ما ورته استعمال او طالب ته ګوري طالب کار د خرو د سپي کړای د انسان کار نه ده کړای د انسانیت یې کړی څه شی دی تاسو په کوم دلیل باندې یې ته انسان یې یو کار تاسو ماته د طالب د انسانیت راوشي چې زه تاسو ته وایم چې تاسو دا نیوکه په جای و په طالب دی بلاد خرم وګرځي بلاد د سپین پی وګرځي خر او سپیم خپل اولاد پیژني طالب یې نه پیژني په کوم دلیل تاسو په صافي باندې دا نیوکه وکړه چې د خرو سپي هغه طالب دا کار کړی دی چې ډاکټر نجیب در لزوړن کړی دی په خزه ورله سور شوی دی خزه کوس دی جناب په مور باندې غندر و منډم د تاغ دی جناب په خزه غندر و منډم چې دلته راغلی ماته ډاکټر نجیب را یادې ته کرشتیا مسلمان طالب د طالب سره دی په خزه غندر و منډم طالب دی طاهره منډي بنده کې شادي تا خور هر شپه په شی پور تب کینولی او پنجابۍ پیس پوری طالب کرشتیا مسلمانی لتان دی عبدالسلام ضعیف پرتګو کمیس وګټي طالب کرشتیا مسلمانی د تاغون دلالانو ته دلال وایي هر خرکوس دل تراجک شوی طالب ډاکټر نجیب زی ایمه شي ک طالب ډاکټر نجیب را زړولای دا نو شي جان دي شي دوستم شي دغه رقم دلالان زوندی خش کړی دی ډاکټر نجیب وار خالی عبدالرشید دوستم اخیسته دی نفر مړو نه کړو واده په سرګانو په واده کې چاودنه وکړه په هوټل کې سل نفر یال ته مړو کړو دا له شروع ته اوسه پر دې دا هیڅ څومره بیګنا خلک مړ کړو نه بالکل د اسلام د اول سره کوي دا هیڅ ونی سي ولی سزا د دولت نه ور کوي ولی نه راځړوي په دار باندې بای طالب مړ اول ځړوي خیر مو دا و منو چې طالب یو څه ستونزې ستا دا کار نه سي کولای ولی دا هیڅ نه راځي دا سوال زما محترم جانان صاحب نه دا ول استاد محترم نو ګروپ ټول موږ دولت کې ولی دا استعداد نستا ولی دا جرأت نستا چې دایش په دار په دې کابل کې راوځي او دا ټول ولس یې وویني استاد جانان ماما صاحب احمد شاه افغان ورور صاحب څخه سوال کوي تاسو دغه سوال جواب ورته ورکړي محترم تاسو کوم سزا ورته غواړي دا ډیره ښه سزا ده خو خبره دا سده مونږ
په دې دنیا کې سيزون کو چا سره تګ را تګ لرون نړۍ دنیایي قانونونه سي مونږه په ځان باندې منو بیا د خلکو مونږ په رسميات پیژندلی کوم د سې کارونه شروع کړل کدا شو طالب سي کوي بیا دې مونږ پرک شي کوم ملي اردو د سې جانان ما ما یک تنځ دې ش په بخنه سره ما یک تنځ دې ش आवाज د ډیر سلو ده کوم ځانونه د سې ملي اردو د سې تربیه کو سي ځان پورې بم وتړه ورسه دا حقیقي نه دا خو اسلام نه خلاف کوم د سې مثال کارونه وکړل کدا سي کوي بیا دې مونږ ودي دوی په منځ کې پرک نسته مونږ چې دنیا په رسميات پیژندلی او په اوڅي پیژندلی یو څه شرایط دي سره له دغه نگانه مونږ خپل قانون لرو مونږ افغانان په منځ کې دي مونږ یو والی سره ولي دي مونږ په منځ کې یو شای ده د افغانستان کانستټیوشن یا د افغانستان قانون ده دغه قانون مطابق کومه سزا کیږي هغه ورکو لغنه زیات کوو بیا هغه مونږ سرغړونه کوو بیا نو مونږ بیا په یو ډله کې حسابېږو په یو ترهګر ډله کې حسابېږو له دغه نگانه مونږ داسې کارونه نسو کولی جانان صاحب محترم جانان صاحب محترم ګوره په اسکمنه کې وخت راکې په ډېر بخنه سره افغان مسافر صاحب کې اجازه مو یې ګل خان بل اتللې نه دلته به یا دا پریده هغه د ګل خان خان په دغه بل کستایلی غاپ نو څه کوي ته خپل نمبر باندې هغه زخمي افغانستان صاحب یې لکو ګوره اوس اوس په اسکمنه کې پر اوسه کال په جمعات کې د جمعې په خطبه کې د داعش خرمر غي وک او پسلو افغانان یمړو کړو د موږ تاسو افغانان یمړو کړو بیا یم دا خلک دوه میاشتې پس ونیو احمد شاه افغان رو احمد شاه افغان مرور د داعش پاک له موضوع راوړو بیا په بنده وغه کیګو وز دغه فتوا پاک له دغه خوارج پاک له نه مسلمانان چې د دوی پاک له خبره وکا راځه هغه ستونزې شته دي دلته موږ تاسو ډیر ستونزې لرو داخلي ستونزې لرو پاک به دولت کار کوي خلکو ته سزا ورکړي هڅه ورکړي دي وز دغه کومه فتویګان په صدریږي د خوارج پاک له موضوع دې په اړه مستقیما دې تراشه کوم سوال لري موضوع ګوره دا داسې د مصر د آزر یو غټ عالم دا فتوا ورکړی دی چې په افغانستان کې جنګ او جهاد نور نه دروه دا خو نن چې پنځه کاله مخکې د مکې معصومې له دین ځکه چنارې وروالي قران یې ورته ونیو چې په دې قران په افغانستان کې نور دا کومه جګړه چې تاسو د دین په نامو باندې روانه کړې ده دا نه دروه دا مطلق حرام ده هغوی رالټیز برعکس طالب دې ته وایي د حکومت وایي نه د سعودي حکومت دا غلام حکومت ده او دا د سعودي عالم سکوم ده دا هم غلام ده دا غلام ده ځکه نو د امریکایانو غلام ده د امریکایانو په لاس کې ده د یغوی د خلې خبرې کوي نو زه په دې طالب باندې غږ کوم چې کله د مکې معظمې غونډې مقدس جای د موږ غلامانو نیولی ده بیا نو راځئ د افغانستان جګړه پیر بریدو او دا مقدس جای له غلامانو چې خلاص کړو دا مکه معظمه خو یوازې د سعودیانو او د عربو نه ده دا خو د ټولو مسلمانانو ده نو کله چې دا د امریکایي غلامانو له موږ چې مکه معظمه مو نیوله نو بیا موږ د افغانستان نه ده پر راځئ هغه مقدس جای هغه مکه معظمه له غلامانو چې خلاص کړو نو طالب په هیڅ صورت باندې دای مطلب نه په علم خبر ده نه په دین خبر ده نه په اسلام خبر ده نه په شرع خبر ده نه په شریعت خبر ده دا خو ما په لومړي سر کې دا خبره درته تعریف کړه چې طالب به علم ده طالب ته چې کله د مکې ملا یا یو د مصر عالم یا یو د اندونیزیا عالم یا یو دا جګونه مننه تر ګوري کمنټونه وګوره ګوره علما او تاسو علما باندې ملګي تاسو علما پیژنه علما څوک دي کته کول هغه د تخپل کار د کوي ما خبر نه شته زه تاسو ته
ته دا څه وکړه ته خبرې ته غوږ کېږده سوالو جواب ته غوږ کېږده د علماو پاک لاسه کې خیل صاحب وضاحت ورکړه زخمي افغانستان وضاحت ورکړه همدار کم ارمان ماما وضاحت ورکړه دلته د علماو موږ علما موږ ته محترم دي صاحب هغه موږ صاحب د علماو صاحب شاتونکي موږ صاحب د هغوی پیروي کوو هغوی پسې روان یو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاسروي نه دي لاسنیونکي دي هغې ته موږ په هېڅکله نه دي ویلي موږ هغه اشخاص ته وایي چې استاذم یادورینه وکړه صاحب چې هغه د ملایانو د مولایانو د ټول دپاره یو بدنامي ده لکه تا غوندې اشخاص صاحب چې هکس د کوم مولایي صاحب لګولی دی او خپل راغلی دی مولوي صاحب د نوم او د عکس ته غلط استفاده کوي په کمنټونو کې خلکو ته کنځلې کوي زخمی او موږ او تاسې دغه جغرافیه د اسلام د موږ او تاسې ټول مسلمانان یو که یو کاشکې موږ یوه ورځ پاتې شي او پنځه وخته لمونځ وکړي د پیغمبر سلام سنت ادا کړي د الله تعالی فریضا ادا کړي که هغه ملا ته څوک توهین کوي زه وایم که دغه زه توهین کوم په ما جنالت دي او که هغه ته تعلیم وایي چې دا اوس د قتل په دفتر کې ناست دي او خپلې لورګانې د امریکا په یونیورسټیانو کې سبقونه وایي خپله د امریکې ډالر خوري په خپله سې ده د غوګو پورې په عیش او عشرت کښې ډوب دي په خپله ښځې نیکه راغونځي پر افغاني کالم ناغونځي که یېغو ته ته عالمان وایي او یېغو ته توهین وایي زه اوس هم درته وایم چې پرپادر دې دېغو ټول عالمانو نالتي چې هغه د قطر په دفتر کښې ناست دي او ځان عالمان معرفي کوي او بیا راځي په افغانستان کښې دننه ما ته جهاد یې فرض کړی ده د ما پل ړنګوي د ما سړک ړنګوي د ما مکتب ړنګوي د ما جومات ړنګوي د ما غریب بېچاره ولس زوری د ما غریب بیچاره ولس وزنی د ما غریب بیچاره ولس ته د شپې په دولس بجې باندې راځي ور ورته راټکوي مړۍ تر غواړي د شپې جای تر غواړي بله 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 پړه پی اچوي بل شی پی اچوي د کور مخې ته یې پلچک الځي که هغه ته تاسې عالمان وایي نو زه اوس د عالمانو باګرام ته د تا ملا شې تللی وو هغه یې په څه شي باندې بولی هغه کړي څه شي دي یعنې بیا خو له تا سره هم لواطت په ده له تا سره هم څه وایي له تا سره هم بیا یو لواطت څه وایي ده زما ټوله دنیا پېژني تا ټوله دنیا پېژني تا هماغه منافق ته سر ته دې وګوره قوارین ته دې وګوره والله رند دې منافق ته ولا یې منافق ولا کار دې منافق یا ملت یا ملت یا ملت ټول منافقان اصلي تاسو غوږ ونیسئ غوږ کنټرول ټول مکفونه ما ټول مایکونه بند کړئ زه څه وایم ټول مایکونه بند کړئ غاړې د دین په دنیا باندې ما مخلوص که ته دې مخلوص کړه دا لاندې خلک د فیصله وکړي قسم مې دې په خدای چې مخ دې د یهودي ده شکل دې والله د نصوارا ده قسم مې دې په خدای ږیره دې د سیک پرې ایښې ده والله هېڅ په رڼا ورځ خلک در نه ډارېږي نو د شپې خو د خدای مسلمان ته مه ورکاره کوه مسلمان کښې دومره مسلمان دسې د مسلمان دا رقم کولی د مسلمان دا رقم شکل وي عکس دې د تا لګولی بې غیرته دلته را ځي ته ماته د اسلام خبرې کوې هېڅ علما ته به څوک توهین ونه کړي او نه هېڅ علما نه هېڅ علما به داسې پیدا نه شي چې هغه ته څوک توهین وکړي او هېڅ علما به چې ده د باګرام جیل ته لاړ نه شي زه دې د افغانستان فرد یم زه ولې د باګرام جیل ته نه ځم زما پوښتنه ترې نه وکړه چې دا تصویر یې د چا لګولی ولې د دې سړي بدنامي کړي ما خو مخکې درته وویلې چې د دې مبارکې څېرې ته وګوره د دې ولاهي که څوک بدنامي وکړي د دې پوښتنه ترې نه وکړه دا پرې نږدې چې دا تصویر د چا لګولی ګوره مسافر صاحب ما ده ته مخکې ویلي دي چې قسم په خدای داسې د تا دغه شکل دې سیک ده شکل دې د هندو ده که ته نر وای دغسې به دې د ما په رقم باندې خپل تصویر لګولی وي په خپل عکس به راغلی وي د نر په رقم باندې به دې ویلي وو چې زه د دغه شي ملاتړ یم او دا د ما ایمان ده زه خو وایم زه الحمدلله زه مسلمان یم چې څوک اسلام ته توهین کوي یا څوک د امریکې طرفداري کوي پرپدر دې د هغه پلار هم نالسي که زه کوم اول دې د ما نالسي او که ته به د خوارجو طرفدار یې او د اسلام د مسلمانانو به د مسلمانانواسلام ده څه شی ته اسلام ولا ته له اسلام نه خطا ول ما ته ته ما ته ځان تعریف کړه تا ول څه شي تا ول څه شي تا ول ځان تعریف کړه ته ما ته ویلې زه مسلمان یم او اسلام باندې بیان یم خالص اسلام را ته تعریف کړه بس مسلمانی خو څه کوې زه وایم ته انسان نه انسان نه ته مسلمانی خو ډېره لرې خبره ته سره پاته انسان ځان ثابت کړه تا د پیغمبر علیه السلام انسان ولې ژره دې پاکه کړې لکه خر دغه ښکاري ګوره خبرې ته غوږ شه
پر پلا دا پګیره پر خودو باندې او دي سیک بچا او دي هندو بچا ک پګیره پر خودو باندې څوک مسلمان نه دلای یا پګیره پر خودو باندې سره جنت ته له او دي سیک بچا دي انډیا سیکان بتول ټول جنت ته له انډیا سیکان بتول مسلمانانو تا دا ګیره د رسالت لپاره پر کې دا تا دا ګیره د شیطانت لپاره پر کې تا دا ګیره د دادی د غیرت لپاره پر کې تا دا ګیره په دغه شکل باندې پر کې دا مردګاری پر کې خځه ته چلے تخپل مور خرڅه تخپل خور خرڅه تا خپل من د پاربانو باندې خرڅ کړی تا خپل خوند په پنجابانو باندې خرڅ کړی دا خاور دي تا مور ته د غمور باندې سودا کړی دا ته د غمور د روزا نه پنجابان دا ولي ګیز به ګل تا سره ګرکیږي ته د خاور سره تا دومره خیانت کړی دا څه شي شي روزا نه دلته د خاور کې دي خاور بچان وزن ته مسلمان پرې د ته انسان کله تا ول ځان انسان خاور بل خاور نه ول دي په خانه سره یو د قرن مایکونه مبند کی مایکونه مبند کی زه صرف دومره د سبا بیت دراو چتوما ته دا څه وخت صرف د درې د خو وخت لري د درې د خو د پر د حنفی ننګیال سب سره خبره وکړ ننګیال سب تاسو نه پختنه جوابونه وکي سردار چې پاکل چې پختنه لري تاسو ورونه نه هله کوم مایکونه مبند کی مهرباني وکاو اوس ننګیال سب مهرباني ننګیال سره سکه السلام علیکم انسانیت باندې خبرې کوي په انسانیت باندې کوم زه غواړم لکه ما پرېږدي زه یو پختنه لرم درنه په قران حدیث به راته ثابته په اجماع او قیاس به ثابته راته ته ما ته وخیا رسول صلی الله علیه وسلم په کوم غزا یا په کوم دغه کې منافق وجلې په مون باندې ولاړ تاسو ما ته ثابت کړئ زه هم د وستا سره هم د وستا طالب یم تی ما ته ثابت کړئ رسول صلی الله علیه وسلم په کوم غزا کې او ورا زدي جان مبارک تاسو نه کړی دا اسلام رون نه پختنه کړی وا اسلام معنا تسلیمیدل زګوره د دوه د دوه نو وسته کتاب زده ګوره ګوره زته ما ته غوونی سا کما سره ته په اسلاماتو کې غږیږي والله ته دا د قتل جد دفتر والله مو غږیږي زه الحمدلله زګوره معلومات ته په یو شکم نه خبر غوونی سا غوونی سا ما درته ویل شي ته یو خوارج ته مانه ولې د اسلام کنه کې زکه ته خپل تشریحات کوم زه په دې خپل اصلیت باندې شرمېږم زه تاته ولې خپل زه الحمدلله زه د اسلام په دوه کې نه دي ما دا پنځه ورځې په ځان باندې مرګ یو دا کوم ډول مې ادا کړی دي زخمي افغانستان وخت ورکې خیر ته سبا نیفي سب ننګیال سب ته چې ثبوت کې سب د سبا سره به خبرې وکړي یعنی دا د ماته دا معلوم دا د راتو وايي په اسلام کې د ماته دا وايي چې د مور په پرتاګ کې لاس او جهاد او کته د خور په خښتا کې لاس ته دلته دماکه وکړه وو د نامو سره لاس لاس د دې د کابل خان دې تاسو په کوو باندې د کابل خان دې تاسو په کوو باندې ننګیال دی پری دی خیر دی پس ما یې کنه ټول بنکی دی او ننګیال سره پری دی یو مهرباني حنیفی سره یو نفر راځي یا سم په اصول او هغه چیز خبره سره وو امره در سره یو کس غږی په اصول او حنیفی سره مهرباني موږ پری دی دا ما ته په اسلام باندې بحث کوو په اسلام باندې بحث کول دي خلکو مخ کې آزاد تا پوښتنه کړی چې اسلام تعریف د سود دغه طریقونه به زړه ته تعریف وایم هر طریق نه غواړي چې اماغه تعریف درته وایم ګوره سیمه خبر یو بس سیاست نه زو سیاست نه د سره زم زو په اسلام خبر سره کم زو دي علما او سیاست کنه د اسلامي قوم زو دي علما او کله یو باندې رد او فت تک بنایا یا سیدای خبره نور تاسو خپل لایف چلو یا هر څه کوي طالب ته سوای استي او سیاست ته هر څه سره کوي په علما او باندې ما ګوري مخکې ته وې علما او باندې نه پوي دا ام دغه نه پوي دا سبب ګوره ته خپل لایف وګوره خپل لایف وګوره یا منګ دام دې علما او پاکله زمنګ ګران وستا سا کې هیل سب وضاحت ورکا تاسو مشکل پام دې کده چې تاسو خبره بیخت نه رسېږي تاسو په خبره باندې ځان نه پویوي غټه ستونزه دې هم دا کنځلې ته په لیکلو کې شروع کړې سا کې هیل سب دا ته تشریک هلمندې سا خلې نه سا بغي مطلب دا نه و چې ټول ما په باندې دا یو دا خبره ته وکړه یو دا خبره ته وکړه سا کې هیل سب دا په وځي ویلې موږ احترام لرو علما او تک کوم سوال لري په اسلامیاتو کې په سیاست کې چې مهرباني وکاو کنه لري په مخه ده ګوره زه یو دا سوال در چکوما چې دغه ولس دربدره کو ټول یعنی ټول دغه نظام دغه دولت دربدره کو دا یو خبره ګوري در اثر ومه نه کوم شکل سره د دولت دې شکل باندې دې شکل ډیره ساده دي زموږه مسابه چې دا ټول پنجاب دربدره ک دا ملا هیبت الله ملا عمر دربدره زه په تر تا چا ما زه په تر تا چا
ثبوت راواد ګورل لما سره سلور زر اته سو کسان بندیاونو د اته سو ک طالبانو د سلور زر ټول عام وګړي بندیان تر اته چې دا زول نه بند کیګم دا په سټډیو کې چې دا نور خلک نه بند کیږي دا په خبره نه وایي تر اته په افغانستان کې 15 میلیون خلک وسیږي دا ټول ولې نه بندیانيږي تر څو پای وادو کې ناس دي مرداراین وی ولاهي کسو بندیان کی دا بند کیدل دا ساده نه دي دا شو دا تاسو د استخباراتو خبرې کوي استخباراتو باندې خبرې کولای شي استخباراتو بندی خانہ افغان مسافر ګور او بخښه زدا ورته هم دای ولی بندي و دای د خدای په چی بندي و مان پښتنه ترې نه وکړه لا سبا بے گنا و دا ول ز بندي نشلم بے گنا دا نور کسان ول ول نه بنديان کیجو اجازه راکی افغان مسافر ته ختم مجید مالی غره واخل میسج کی سمدا دا ورور دای د تمام دغه دولت دغه تخو خپل د نظر بے گنا و دا دولت و تاسو څه ویل چې ته بندي کړی وې ته په کوم جرم بندي کړی وې بندی وے دولت بس دغه ولایت طالب یې نو ثبوت یې نه لارو یو لسواری د ثبوت ما باندې نه لارو نو ته خود طالب اوسم طرفداری کین نو ته خود طالب یې طالب طرفداری مې نه دا کړی دی علما و طرفداری مې کړی تاسو ولا کړی د دوه خرو تر منځ دانه سره دی علما و طرفداری مې کړی او دا خو خرو سر کاو نه غواړم ټول نه مې کو نه دوه خرو ته اجازه راکړه الله بخنه غواړم سردار عبد الله بخنه غواړم تا اوس ولې د دوه خرو فرق نشي کولای آیا ته موږ نه وګې پاتې کله څنګه وګه پاتې يم نه تا ولې د دوه خرو فرق نشي کولای ته خر نه وګې پاتې د دوه خرو تر منځ دانه نه سي جره کولای مطلب نه خر نه وګې پاتې افغانستان فرق یو کوا تو خر لانا ہو گئے پاتے شبے وکلا